ما د ورندار د بنګړو شور وجلې. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد ورک شما پیرور وجلې. بیا ووایه یاره، بیا ووایه. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد ورک شما پیرور وجلې. او ځان ته پښتون وایمه شرم راځي. ځان ته پښتون وایمه شرم راځي. ځان ته پښتون وایمه شرم راځي، چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. بیا ووایه یاره دا شعر. مننه. ډېر ښه شعر دی یاره. ما د ورندار د بنګړو شور وجلې، جیداد ورک شما پیرور وجلې. ځان ته پښتون وایمه شرم راځي، چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. څو شعرونه د غزل درمان صاحب چې ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. واه څه ښه رومان دی. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. ښه شعر دی یاره، بیا یې ووایه. ډېر زبردست. ښایستونه یې په لار خپو پسې ګرځي، سپرلي هم زما د یار خپو پسې ګرځي. د دې دور د حاکم نه انصاف غواړي، یو سړی دلته د مار خپو پسې ګرځي. د مکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. زبردست یاره، څومره درد دی پکې. د مکه کې یې تنه دوه ځایه شوې، یوه پیغله د پلار خپو پسې ګرځي. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. ښه شعر دی یاره. یو سړي ته مې له زړه نه دعا کړې، مړه اوس مې هر بیمار خپو پسې ګرځي. د قرضونو پیمانه یې پوره شوې، څوک عجز د دوکاندار خپو پسې ګرځي. او څو شعرونه نور چې ارشاد یاره. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته. دومره خفه یم چې زما سره لفظونه نشته، او په بنګړو څو حکم د خویندو مې لاسونه نشته. یاره زبردست یار. بې وسي ورکه شه واړه په داسې حال وده کم، زه ورته وایم په ښار کې دوکانونه نشته. بې وسي ورکه شه واړه په داسې حال وده کم، زه ورته وایم په ښار کې دوکانونه نشته. خدایه قربان د شمداره له رښتیا که که نه، خوب مې لیده چې د بمونو اوازونه نشته. خدایه قربان د شمداره له رښتیا که که نه، خوب مې لیده چې د بمونو اوازونه نشته. او څو شعرونه نور درمان صاحب چې عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي، خو چې راویښ شومه نو خوا کې مې یاران وده دي. عجیبه خوب وینم چې ما سره ماران وده دي، خو چې راویښ شومه نو خوا کې مې یاران وده دي. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي. بیا ووایه دا شعر یاره. د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړئ چې ډزې دې نه کوي زانګو کې ماشومان وده دي. خدای راویښې کې خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. خدای راویښې کړې خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. زما د قام بچي د امن په ارمان وده دي. خدای راویښې کې خو ما ورته ټیټ سترګې مه کې. زما د قام بچي د امن په ارمان وده دي. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو. سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو، پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانان وده دي. ډېر ښه دی یاره. باران وریږي ډېر ښه شعر دی. له جونګړې نه مو ونه شړي، زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي. باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي، زما بچیه چغې مه وهه خانان وده دي. او د بل غزل څو شعرونه درمان صاحب چې نه د هغه چې نه د هغه دی او نه ستا لاس دی، چې نه د ده
نه د هغه دی او نه ستا لاس دی د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی چې نه د هغه دی او نه ستا لاس دی د پښتنو په بربادۍ کې بیا د چا لاس دی یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزرو خوړو یو مې د مور لاس دی بل مې د بابا لاس دی یو د بنګړو په ارمان زوړ بل مزرو خوړو یو مې د مور لاس دی بل مې د بابا لاس دی د فیض د خوښه شعر پکې دی چې خوب مې لیدلی دی خو ته خوبونه چرته منې خوب مې لیدلی خو ته خوبونه چرته منې خوب مې لیدلی دی خو ته خوبونه چرته منې ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی موږ ته پته ده چې د فیض به انتخاب څنګه وي داسې انتخاب به یاو خوب مې لیدلی دی خو ته خوبونه چرته منې ورځ د قیامت ته ستا ګریوان دی او زما لاس دی تو ته راهیږي په دې خلکو مې سم اور بل کړی فرحات ته یې ډالۍ وي چې تو ته راهیږي په دې خلکو مې سم اور بل کړی ما په لاسونو کې نیولې د اشنا لاس دی زبردست ټیک ته عاجز یم ملالیا خو بې څوکه نه یم ټیک ته عاجز یم ملالیا خو بې څوکه نه یم زما په سر باندې د ټولې پښتونخوا لاس دی زبردست ډېره زیاته مننه عاجزه داسې چل دی که نه موږ سره د کیمرې شاته یاسر هم ناست دی هغه ته څه شعرونه ډالۍ که یاره دغه د یاسر په نوم باندې بلکې زمونږ ملګري دي یار هغوی درمان صاحب ستا هم ګیله من دي نه د هغه ګیله به سر کو دا خو زمونږ بالکې دی دا موږ ځان سره ګرځو د کلینیک ملګري دی ډاکټر صاحب صدیق اکبر دی کفایت دی فیصل دی هارون دی نور بلها نومونه دي او هغوی وایي چې ګیلې به انشاءالله سر چې درمان صاحب سره ته ناست نو زموږ نوم په شعر کې اخلي چې لکه دوی ته د دغه ملګرو دغه دی بس داسې نومونه یې واخیستل ملګرو خدای مو ښه ساته چې هر چاته یې د یاسر په نوم باندې شعرونه چې زړه مې سخت شوی دی په چا پسې اوس نه جاړم زړه مې سخت شوی دی په چا پسې اوس نه جاړم مطلب مې دا دی چې په تا پسې اوس نه جاړم او یاسې روزه یا اعتکاف او یا څلوېښت ورځې یاسې روزه یا اعتکاف او یا څلوېښت ورځې دین کې مشغول یم دنیا پسې اوس نه جاړم خور مې ویل په دې خبره مې اوس زړه راټول دی چې ته زلمی شو نو بابا پسې اوس نه جاړم خور مې ویل په دې خبره مې اوس زړه راټول دی چې ته زلمی شو نو بابا پسې اوس نه جاړم ټیک ته عاجز یم ملالیا ټیک ته عاجز یم خو فریب او دوکه پیژنم ټیک ته عاجز یم خو فریب او دوکه پیژنم ستا د دروغو په خندا پسې اوس نه جاړم اخته شوم د ټول عمر په ویر د چا د لاسه نیمګړی رانه پاتې شو تصویر د چا د لاسه او پښتو مې کړم تر سره که ماشوم ارمان قلار کړم په یو دوه کې حیران کړم ضمیر د چا د لاسه او له کوره یې راوشړه حیرات یې هم ورنه که په چغو چغو جاړي څوک فقیر د چا د لاسه او د ښکلې پېښور هره کوڅه په وینو سره ده په سرو وینو مې سور نه دی کشمیر د چا د لاسه او عجیزه خوب مې لیدې د مولا او جانان ناست دي غوښتلې چا نه نشمه تعبیر د چا د لاسه ما نه د مات زړه تپوسونه کوي او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي زه چې اعتبار باندې خوړلی یم چا هغه 15 وخته منځونه کوي او شهید شوي ارمانونه مې خوږېږي غاړه رانه کړې زخمونه مې خوږېږي او نه کنه خنداره له ښه نه ده لا تازه دي پرهرونه مې خوږېږي او تا د عشق حادثې څه لیدلي ته د زړه ماتو خندا څه پېژنې مخ مې حالاتو په بل مخ واړو دا ځل کو راغلی ما به نه پېژنې ارشاد زه څه ووایم که مې لږه وه که ډېره زندګي کډېره زندګي په لړزان کې مې کړه تېره زندګي هر سړی مې ځکه کاڼو باندې ولي خدای راکړې لکه بېره زندګي که مې لږه وه که ډېره زندګي په لړزان کې مې کړه تېره زندګي هر سړی مې ځکه کاڼو باندې ولي خدای راکړې لکه بېره زندګي د مور غېږه ستا ښکالو د رونو شور رانه تو د ګیر چاپېره زندګي د مور غېږه ستا خندا د رونو شور رانه تو د ګیر چاپېره زندګي او زار له تا نه د ناترسه جانان غمه د عاجز نه دې کړه خیره زندګي